सलमा आपी स्ता दफारा राले गलेदा अला वा स्तासु द चेव दावत संगो डेर खुन दे उको मोरे अनिका हुम रागले वा मोरे ताता पता दा ची अनिका पखपल क्लास के द जनानो विरासती हुकूक पाड़ा सबक वेले दे हगा वाड़ी ची मुंग टोलु ते मुवई मोरे द नाना जान पा विरासत की तासु तस्सा मिलाव शवी हु आओ बिल्कुल माता समा बरखा तरला से शविदा तू आया अनिकी सवेलू जदर तवेम द वारिसानो द्रे किस्मुन दी डुम्बी जबीउल फुरूज द चाची बरखे मुकर्रर वी द्वेम असबात पकमी के ची निजदीक पलवान हकदार वी द्रेमा जबीउल अरहाम पकम के ची दलरे पलवान शामिल वी शाबाश बचे खुदा द अहल सुन्नत कायद दी मुंगा द फिकाय जाफरिया सर तरुण लरू او زمونگا دا وراستی عقیده و قاعده و قانون دا سنی قاعده قانون نا لشان مختلف دی زدر تغیم دا فکر جعفریہ قواعد ترمخا پا وراست کی دا ذوی الارحام حیث گنجائس نشتا زکا دا لرخ پلوانو پا حیث صورت کی وراستی حق نوی زمون پا قانون کی وراست پا دریو طبقو کی تقسیم کی گی لمبے طبقہ دا مرشوی کس مور پلار خزا او معشومان دویما طبقہ دا مرشوی کس خور رور یا دا مور مور پلار یا دا پلار مور پلار دریما طبقہ ترو ترور ماما او دا حق بچی تر سو پوری جا دا لمبی طبقے نا وارث موجود وی وراست پا دویما طبقے کے نا وشلے کی گی او کچر دوئے میں طبقے نوارسان جو اندیوی نو وراثت پر درے میں طبقے کے نوشے لکی گی مطلب دا دے چھ دا فقہ جعفریہ یعنی شیعہ قواعد و قانون ترمخہ کا پڑھوں بھی طبقے کے مطلب مور پلار خزا و بچی موجود وی نو دا دوئے میں او درے میں طبقے پر کسانو کے پر جائداد نوشے لکی گی تا مثال پتو گا کہ دا مرشوی کس پا وارسانو کے صرف یو لور او یو رور وی ولی چھ لور دا ڈنبے طبقے ندا او رور دا دوے میں طبقے ندے پا دا سی صورت کے با لورتا رور باندی فوقیت تر لاسوی او پورا وراثت پا ورتا ملاوی گی نیم برخا دا زیویل فروز پا مت کے او باقی نیم برخا دا رد کی دو لے وجے رد مطلب؟ کلچی دا ٹولو وارسانو برخی تقسیم شی او رستو وراثت پاتی شی نو حقا با واپس پا زیوی الفروس کی ویشلی کی گی ہم دیتا رد وائی دا سی چی ہر سا لورتا ملاو شی نو باقی خلق خزا یا نکتبا ہی سم نتر لا سکی گی بچے دا صرف پوہی کولو دا پارا وائیو کچری دا لور او رور نا علاوہ بل سوک دا جائداد وارث موجود نوی نو بیا با لور تا ٹول جائداد حق تر لا سوی نو دا سی فکر جعفریہ کے دا زوی الفروز نہ کسمو ندی پا دغا نہو کسمونو کی شپک زنا ندی خزا، مور، لور، خور، دا پلار خور او دا مور خور دا دی ٹولی برخی پا شیا او سنی قوانینو کی یو شان دی دا مرشوی کس خزا چی اولاد یه نوی نو دا یوی بٹی اتم برخی او کچری اولاد یوی نو دا یوی بٹی سلورم برخی حق دار دا دا خویندو برخا منگو وایو صحیح دا رابیا تو دا خپل خور برخو آیا اخپلی خور تبا دا مرشوی کس وراثت نیما برخا ملاوی گی کچری دوا یا دواؤنا سیواوی نو پٹولو کے بعد دو بٹی درے برخا برابر ویشے لکی گی اس یو مشکل سوال کچری دا دو سگا خویندو سرا سگا رور ہم وی نو رور برخا با سم روی دا رور برخا با دا خور دا برہم روی شاباش پخپلو خویند رونو کی جائیداد برابر ویشے لکی گی او دا یو مهم فرق دے چی اہل سنا پخپل قانون کی ضرور برخا دا خور نصیب آوی ولی دا پلار خور تا دا مرشوی کس دا وراثت نیم برخا تا لا سکی گی کچری دعا یا دا دو نصیبا خوین دیوی نو دو بٹا دری برخی با پکی برابر تقسیمی گی او دا مور خور تبا پا وراثت کی یو بٹا شپگما برخا صرف حاغ وقت ملاوی گی چی دا مرشوی کس مور پلار او اولاد جوندی نوی او دا یو اہم مماثلت دے دا دوارا فکا پا قانون کے بالکل اس تاسو دوانا لاری شے او دا ہر سا انیکی اور سلمہ آپی تا اوائے اس چائے ختم کو سن لیگل ایڈوائزری کال سینٹر تا سن حکومت تا لا ڈپارٹمنٹ پا شراکت سرا چلولی کی گی تا وراثتی حقوق پاڑا وڈیا قانونی مشوری لپارا سن لیگل ایڈوائزری کال سینٹر تپا 0800 00 00 شپک باندی کال کولی شے